هم خو بروجي کې دوا سیره د پکاوړو وړو ویر کوي یوال ونه پټو وهي فیسبوک ته ویر کی خپکه کې بنا هغه سر نمازيرات غوڼتي لګو اوره دسا ایو سر دی چانو دال ویر کوي هغه د فیسبوک ته ویر کړي دي اته سیره خدای مل کې وته تور وړه خستي دي هغه مل کې خرچي ګنه په غریبونه و باسي بیا پټوان ونه هغه فیسبوک ته ویر کا دا د مؤمن سم مدد کده د مؤمن بیزتی دي دا د مؤمن ست مدد کوي کته د مؤمن بیزتی کوي کډوره مخلصي کډوره ختي ای څه د حکور ده ارڅه کنه تر وشه کنه توبه زو وکم تا ات سیر اوړه ویر کړی دي ز ات سیر اوړه در کوم ته په مړکه کې دوا ز بچو د نه خلم فیسبوک نه ته ویر کوم ده پاته ولګيږي ته عزت چي ته لوړو پنځه سیر اوړه هغه چې د 400 روپې ته راغلي مغوې والا ویر کې خپل کونی نه وار پیانه شي ور کوي او بیا فیسبوک ته ورکې مؤمن تذلیل ده تا مؤمن بیزتی ده تا مؤمن عزت سکیل شروع ده و معصوم پرمیش کوي دا مؤمن عزت په مثال د کعبې ده د کعبې عزت تو ختم کوي د کعبې حرمت تو ختم کوي و ایمو والا مدوز د شپږم مولا خدیجه ذکر کسم مولا ایس ام عمل خالص هغه ده ای مخلص انسان علامات داده چې اكون کور کوي صرف اور صرف خدای بس صفات غوڑی کپ زیل غوڑی اگر صرف خدا نہ غوڑی مو والا خوازی نیڑ بوند استڑے بش داخل زکا مخ کیلا کنا چ نیکی کر دریا میں ڈال نکے وہ کوئی چیتے وچ ہوئی دریا پہ وچ ویلی دا نکے دور را وزندار دے چ دوست دریا ب نشی وڑا خدا پر کر دور را وزندار دے چ دریا ب نشی وڑا اس دور کی بچی آئی چ نیکی کر فیس بک میں ڈال نکے وہ کچیتے وچ ہوا او مخ کی تو دریوب دے و چوا دوستان عزیز اگر دورا درندا وا چا دریوب نہ سو وڑائے نن کے خدای دا پارا نہ دے فیس بک دے و چوا وڑا گٹے چار پٹ خاتم کی نکے لڑا خات اگر تروں نکے دی گدا تپتی رگا سو خدا دے نکے خات تائی می نکے حیثیت پوتش دا نکے